محترم و عزتمنو د حج تر مناسکو تر زده کېدو له مخه د حج غسې کوم دي درې قسمه دي. یو حج قران دی. حج قران و دې ته وایي چې یو حاجي له دې ځای د عمرې او د حج د دواړو په نیت باندې احرام وتړي، دی ولاړ شي هلته عمره وکړي، له عمرې بعد بیا دی احرام نه کړي خلاص. دغه احرام کې دی چې کله د حج شپې راسي بیا په دغه یوه احرام باندې دی چې کوم دی بیا حج هم وکړي د حج په شپو کې. نو گویا حج او عمره دواړه په یوه نیت په احرام باندې چې کوم دی دا د ادایګي کوي، دې ته حج قران وایي. دا تر ټولو افضل دی. دویم حج چې کوم دی هغه حج تمتع دی. تمتع معنی فایده اخیستل. د دې ځای یو حاجي ځي، هغه د حج په میاشتو کې دی د عمرې په نیت لاړ شي، عمره وکړي، بیا چې کله عمره ادایګي وسي احرام خلاص کړي، له هغه نه بعد بیا کله د حج شپې راسي د حج په شپو کې بیا د حج دپاره احرام وتړي، د حج تمتع دی. یعنې د عمرې او د حج په مابین کې چې کومې شپې دي 10 دي 15 دي 20 دي، په دې کې دی فایده واخلي، بغیر احرامه دی هلته څو شپې وي. بیا آخري حج چې کوم دی دریم حج افراد دی. حج افراد چې کوم دی هغه چې کوم شهر کې د مکې خلک دي، د مکې معظمې چې کوم حرم دی، حدود حرم دي، په دې کې چې کوم دنني خلک اوسي د هغو دپاره حج افراد دی. هغه حج افراد کې صرف حج کې البته هغه حج قران هم کولی شي، لیکن تمتع نشي کولی. د تمتع دپاره هغه افاقي کېدل شرط دي، یعنی تر مکې د باندې به د رهایش وي، ژوند وي، دې باسي به نه وي اوسېدونکی، د مکې اوسېدونکی به نه وي، بیا بالخصوص د حرم. او په دې کې افضل چې کوم دی حج قران دی، دویم حج تمتع، دریم چې کوم دی حج افراد. او حج بدل چې کوم دی هغه کې بهتره خبر دا ده چې د حج قران په نیت باندې ولاړ شي. بدل د چا پر ځای حج څوک کوي نو د حج قران په نیت ولاړ شي. البته که د اجازت واخلي، مکمل اختیار واخلي، د چا پر ځای چې حج کوي، که تا له هغه څخه مکمل اختیار واخیسته چې ما له اختیار راکړه، نو بیا که ته د تمتع په نیت لاړې نو صحیح ده، کولی شې د ادایګي هم. د حج مناسک دا دي. طریقه اسانه طریقه د حج دا ده چې کله د حج شپې راغلې د ذوالحجې د میاشتې 8مه شوله، نو بیا په 8مه باندې مکتب والا چې کوم دي هغه په رهنمایي کې هغه تا له راسي بلډینګ له راسي ستا ځای له، نو تا به مکمله تیاري کړي. تیاري هغه د حج دا ده تر ټولو له مخه غسل کول، هغه که قارن وي، که افراد حج کی، اور هغه که تمتع حج کی، غسل دی وکړي. له غسل څخه وروسته چې کوم قارن دی قران حج والا، هغه خو له اوله سر څخه احرام تړلی دی، د احرام د تړلو ضرورت نشته. البته افراد حج والا او تمتع حج والا هغه به خپل احرام وتړي او سر به پټ کړي، د دې وروسته 2 رکعاته به وکړي نفل، اور توبه به وباسي په اخلاص باندې. د دې څخه وروسته بیا به د نیت وکړي اللهم انی اريد الحج فیسره لی وتقبله مني. په خپله ژبه یې ویلی شي، نیت به وکړي یا الله زما د حج کولو اراده ده، نیت مې دی، ته راته اسان کړي او ته راته قبول کړي. د نیت کولو څخه وروسته بیا به تلبیه ووایي لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لک والملک لا شریک لک. دا لازمي ده. احرام به وتړي او تر احرام نه مخه غسل، بیا به احرام وتړي، له هغه څخه وروسته بیا به نفل وکړي، له نفل کولو څخه وروسته بیا به نیت او تلبیه ووایي. اوس پر تا باندې د احرام پابندیانې شروع شولې.
ګنډلګي کپړې بنین خولۍ پر سر کول دا منع دي. دغه رنګه ګوټونه عام طور چې موږ پښو کوو دا منع دي. خوشبويي لګول، نوکان پرې کول، ویښتان پرې کول دا منع دي. سر نسي پټولی. دا د احرام پابندیانې دي. له دې کې به ته احتیاط کوې. له دې څخه وروسته نو بیا چې کله مکتب والا راسي تا په مکمله تیاري کړې وي نو ته به له دوی سره یو مخ یا ایکړ هم تللی سې. لاړ به سې مینا له. اول وار په حج کې روانګي چې کومه ده له ځایه څخه هغه مینا له ده. دغه ستا احرام تړل په ځای کې هم صحیح دي. کعبې معظمې له ځې بیت الله شریف له هلته احرام تړې دا هم صحیح دی. نو بیا چې کله مینا له ولاړې په مینا کې 5 لمونځونه د اتمې د ظهر لمونځ، د عصر، مغرب، عشاء او بیا په دا سهار باندې نمه ده د فجر. دا 5 لمونځونه یا د اتمې ورځې د اول سهار د فجر لمونځ، د ظهر، بیا د عصر، مغرب، عشاء دا 5 لمونځونه فرق نه کوي. دغه 5 لمونځونه چې د وکړ شپه دې وکړله په مینا کې بیا سهار له دې ځایه بیا روانګي ده. بیا به ځې عرفات له. نن خاص ورځ ده د حج. په فرایضو کې اول فرض چې کوم دی، دویم فرض هغه عرفات له حاضري ده، وقوف عرفات دی. د عرفات په ورځ باندې څو اعمال دي. هغه کې اول چې کوم دی غسل کول تر زوال له مخه د عرفات په ورځ باندې دا سنت دی. له غسل کولو څخه وروسته بیا ښه په اطمینان په آرام سره د ورځې خپل نفل ذکر، اذکار، تلاوت اور تلبیه په کثرت باندې ویل. تلبیه چې له ځایه څخه روان سولې مینا له په مینا کې هم په کثرت باندې وې. بیا چې کله عرفات له رالې په عرفات کې هم په کثرت باندې وې. تلبیه کم سے کم 3 واره مې وې. د هر حالت پر بدلېدو باندې تلبیه وې. البته چې کله دا یوه خبره په ذهن کې وساته چې کله د عرفات ورځ سوله نمه د ذوالحجې نو بیا د دې سهار لمانځه څخه بیا تر 14مې پورې د حج دا 5 ورځې ایام تشریق دي. د هر لمانځه وروسته به تکبیرات وې. الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله، والله اکبر، الله اکبر ولله الحمد. دا به ته له هر لمانځه بعد وې. که ته نه وې نور خلک چې وې هغه که ستا هیر سي نو هغه یې در په یاد کړي نو دا به وې خامخا یو وار په زور ویل واجب دی. نو بیا له دې څخه وروسته کله چې د ماسپښین وخت په عرفات کې د ماسپښین په وخت باندې به د ماسپښین لمونځ وکړې با جومات. او بیا له دې وروسته په ذکر، اذکار، وقوف د عرفات دا ته موجود یې دلته په عرفات کې. که چیرې په مسجد نمره کې وې ستا حاضري هلته وله نو بیا د امام سره یو مخ بیا د ظهر د عصر لمونځ یو مخ کولی سې. هغه سنت چې کوم دي هغه پاتې سي. د ظهر او لار د ظهر لمونځ وکړي بیا د عصر وکړي. نو هلته بیا ته له امام سره یو مخ لمونځونه کولی سې. که په خپله خیمه کې ولې پر خپل ځای وي نو د ماسپښین لمونځ هغه به 4 رکعاته با جومات وکړي له امام سره. کله د مازدیګر وخت سو د مازدیګر لمونځ بیا با جومات ته وکړي خپل ځای باندې که چیرې ولي. له دې څخه وروسته مازدیګر لمونځ دې وکړ بیا د قبلې معظمې و طرف ته مخ که دعا وغواړه، وقوف وکړه، تر څو د وسې په ولیاړې باندې خپلې دعا وغواړه، ذکر اذکار کوه. بیا تر هغه پورې چې غروب شمس وسي، لمر وډر سي په عرفات کې چې کله لمر وډر سوی بیا ستا روانګي ده. بیا به راځې بیا مزدلفې له به راځې. د ماښام لمونځ کولو بغیر ماښام لمونځ به نه کوې. کله چې غروب شمس وسو د ماښام لمونځو اذانونه شروع سو نو بیا ته مزدلفې له راسې. مزدلفې له سهار وخت راورسېدلې په مزدلفه کې ځای دې برابر کې کښېنستلې په ارامه باندې اودس وکړه. که دې اودس نه نو له دې څخه وروسته بیا یو اذان یو اقامت ته یې کسته په ملګرو کې څوک وي هغه دې اذان وکړي. که بل ته یې ته نږدې اذان وسوی هغه هم کافي دی. نو له اذان له اقامت وروسته بیا چې کوم دی با جومات اولار به د ماښام 3 رکعاته فرض وکړي، سنت به نه کوې. بیا به د ماخوستن 4 رکعاته فرض وکړي. له دې وروسته به بیا
تکبیرات ویست کوم ایام تشریق کې تکبیرات دي له هغو له ویلو څخه وروسته بیا به د ماښام 2 رکعته سنت وکړي، بیا به د ماخوستن 2 رکعته سنت وکړي، بیا به وتر واجب وکړي. له دې څخه وروسته تلبیه ویل، ذکر اذکار، تهجد، دا کوم اعمال دي په دې کې ځان مشغوله ساته او له جنګ جګړې فساد له بدو خبرو څخه بدګویانو څخه غیبت کولو څخه ځان منع ساته، ځان لرې ساته، د قرآن په تلاوت کې ځان مشغول ساته، په تلبیه په کثرت کې ځان مشغول ساته. دا 5 ورځې ډېر خاص دي. له صبر څخه به کار اخلي، برداشت به کوي، چاته به تکلیف نه ورکوي، که چا تکلیف درکړي صبر به کوي، عفو به کوي. نو په مزدلفه کې به شپه وکړي، په مزدلفه کې د شپه وکړله، بیا چې کله سهار سو سهار لمونځ با جومات ته وکړي. د جومات کولو وروسته ښه په ارامه په اطمینان پر ځای کښېنه، داسې یو 5 منټه له هغه څخه وروسته بیت الله شریف ته مخ که، بیت الله شریف ته مخ که، دعا وغواړه. وقوف د مزدلفې دا هم سنت دی. چې لمر سیره ووهله، لمر راوختی، بیا روان سه له دې ځای څه، بیا به ځې مینا له راسه. په مینا کې چې بیا کوم دی، نن خاص ورځ ده او 10مه ده د ذوالحجې د میاشتې 10مه. په دې باندې به ته اول عمل چې کوم دی د مناسک حجو څخه هغه لوی شیطان ویستل. 3 شیطانان دي، اولواره جمره اولا، بیا جمره وسطا، بیا جمره عقبه. نو دغه دریم چې کوم سلی دی شیطان دی، دې له به راسې، که په اول وي، که په دویم، که په دریم منزل وي. نو دې لسې رالی، نو تا به په مزدلفه کې 80 ډبرې د چنې برابرې دا به د محفوظه کړي راخیستې به یې له ځانه سره. نو نن په 7 ډبر باندې شیطان ووله، او د شیطان د ویستلو صحیح طریقه دا ده چې له هغه طرف ودرېږه چې کوم طرف تاله کعبه په نظر د راځي، ودرېدلې د هر کاڼي د ډبرې په ویستو باندې بسم الله الله اکبر دا وې، یا بسم الله الله اکبر رغما للشیطان ورضا للرحمن، دا وسروې دا کلمات. نو دې شیطان د ویستلو څخه وروسته بیا یو طرف ته درېدل، دعا کول، دا سنت نه دي، دا مه کوه. د دې څخه وروسته بیا چې کله راکښته سولې د شیطان له د ویستلو څخه وروسته بیا به په خپله قرباني وکړي، یس چاته د چا په ذمه ورکړې وه هغه ته به حال ورکړي، ټلیفون باندې حال به ورکړي چې زما قرباني وکړه. اور چې کله هغه قرباني وکړه، دویم وارې تا سره خبره شیر کړي، ته په خبر سولې چې هو زما قرباني سوې ده، ښه په اطمینانه باندې. بیا له دې ما بعد بیا کوم دی، بیا به ته حلق وکړې، خپل رهایشګاه ته ولاړ سه، خپل ځای ته ولاړ سه، ښه په اطمینانه باندې هلته حلق وکړه، سر دې وخریل. ښځې چې کومې دي هغه به صرف د یوې ګوتې د بند مطابق چې کوم دي، د بند مطابق دومره قدر وشتان یا پر یو طرف یا پر 2 طرف باندې وشتان لکي، دا دې کاټ کړي. حلق چې وکړي، قصر چې وکړي چا، د دې څخه وروسته د احرام ایستلی شي. پر ده باندې اوس د احرام پابندیانې ختم سولې، صرف دی چې کوم دی هم بستري له شي سره نشي کولی، نور چې کوم دی د احرام پابندیانې ختم سو. دې وروسته به راسې، بیا به بیت الله شریف له راسې. طواف زیارت چې کوم دی دا فرض دی، دا په 10مه هم کولی شي، په 11مه هم کولی شي، په 12مه هم کولی شي، لیکن بهتره صحیح وخت دغه 10مه ده چې اولار به شیطان ولي، بیا به قرباني کې، بیا به حلق کې، د دې وروسته طواف زیارت دا 10مه په ورځ باندې. طواف زیارت چې کوم دی هغه له رالی، نو ستا خو احرام نسته، بغیر احرامه نو اشتباع هغه نسته پر تا باندې. د طواف کولو طریقه دا ده، تر طواف له مخه به اودس کې، اودس شرط دی. که د لمانځه نه وخت نه و نو راسه ښه په اطمینان باندې د حجر اسود په برابري کې ودرېږه، نو نیت وکړه د طواف چې الله زما د حج د طواف زیارت نیت دی تیره ته آسان کړي، تیره زه قبول کړي. د دې څخه وروسته بسم الله الله اکبر دا دې وکړل، بیا به استلام وکړې د حجر اسود، یا به لاس ورلې یا له لرې څخه استلام یې وکړه.
مخامخ لاسونه او حجر اسود ته برابر کا او مچ دا په هر چکر کې سراتلې دا استلام وکې د یو او په دې طواف کې په اول درو چکر کې پهلواني کې رمل ورته وي دا سنت دی اور بل د طواف کې د حجر د رکن یمانی څخه د حجر اسود پورې کوم ځای دی په دې کې دغه دعا ویل اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار دا سنت چې کله د طواف مکمل کړ د طواف له ادایګي څخه وروسته رابسې آب زمزم چې کوم دي هغه وڅښه کعبې معظمې ته مخ کا دعا یې وغواړه آب زمزم وڅښه د دې څخه وروسته بېرته راسه ته ځې صفا او مروه نو تر دې له مخه یو استلام وکړه بل نم استلام چې د وکړ نو بیا به راسي صفا او مروه صفا پر غونډۍ باندې ودرېدلې نو کعبې معظمې ته مخکې اول وار به نیت وکړې بیل دې ما بعده به بیا روان سي نیت یې دغه دی چې الله زما د صفا او د مروه په مابین کې د سعی اراده ده ته اراده اسانه کې ته رزق قبول دا دې نیت وکړي یا قصد کول نیت قصد ته وایي خامخا د الفاظ ضروري نه دي نو بیا له دې ځای څخه به له صفا څخه مروه دا یو چکر دی له مروه څخه صفا له دا بل چکر دی له صفا زه به شروع کړي پر مروه باندې بس تا اووم چکر ختم سي نو پر صفا هم دعا غوښتل پر مروه باندې هم دعا غوښتل کعبې ته مخ کول دا سنت طریقه ده او د صفا او مروه په مابین کې کوم میلین اخضرین دي په دې کې تیز رفتار باندې تلل له صفا مروه له سعی څخه کله فارغ شولې حلق تا کړی دی احرام دې مخکې ایستلی دی اوس د دې ما بعد به ته سیده واپس راسي مینا ده مینا کې چې کوم دی بیا به شپه وکړې چې کله یولسمه شوله د یولسمې د زیواله وروسته بیا به راسې شیطانانو له اولر به جمره اولا وولې د اول سلی په 7 کاڼو باندې په 7 ډبرو باندې بسم الله الله اکبر دا به ورسره ویل هرې ډبرې چې کله د اول شیطان وایستل بیا یو طرف ته څه دعا وغواړه بیا له دې ما بعد راسه دویم شیطان له جمره وسطا هغه بیا 7 ډبرې ووله په سنت طریقه بیا یو سایډ ته څه دعا وغواړه بیا راسه دریم شیطان لوی شیطان ورته وایي جمره عقبه هغه ووله له هغه څخه وروسته دعا کول سنت نه دي بیرته به راسي واپس ځای له بیا د شپه وکړه 12مه شوله د 12 په سهار بیا له زیواله وروسته بیا به راسي بیا به دا درې سره شیطانان په هغه طریقه وولي ستا حج مکمل سو له دې څخه وروسته راسه ځای له اوس چې کوم دی ته نفلي طوافونه کوې اور نیک اعمالو کې هغه بهترین عمل چې کوم دی هغه په کعبه معظمه کې طواف کول دي اور څومره تا ته وخت میلاو سو د قرآن کریم تلاوت کوه ذکر و اذکار کوه له بدو ځان ساته اور دا یوه خبره ډېر اهمه ده نن سبا چې کوم دي مطاف کې صرف هغه کسان لکي چې د هغو احرام په غاړه نو که ستا د حج یا د عمرې په احرام کې خو صحیح ده بلکل ستا حق دی ورسه په مطاف کې طواف وکړه که چیرې ستا احرام نشته ته 2 نمبري کې راځې طواف له مطاف له راځې اور ځان د حاجي یا د عمرې والا ښکاره کې احرام دې وتړل اور ته راځې 2 نمبري کې داسې دا کار حرام دی دا ګناه کبیره ده دې څخه به ځان ساتې په مکه معظمه کې بیا خاص د اصولو خلاف ورزي کول مسلمانان تکلیف رسول دا حرام دی دې څخه به ځان ساتې چې کله بیا ستا واپسي وله نو پر واپسي باندې طواف ودا به کوې طواف ودا د رخصتي والا طواف هغه واجب دی هغه به وکړې او که چیرې ته د حضور علیه الصلاة والسلام روضې ته حاضري تا مخکې کړې ده خو په بها و نعمت که نه یې تللی له حجه وروسته به د حضور علیه الصلاة والسلام زیارت له حاضري وکړې ولاړ به سې د حضور علیه الصلاة والسلام روضې مبارک له هلته به شب په صحیح طریقه باندې پر حضور علیه الصلاة والسلام باندې سلامي وکړې نو دا د حج د ادایګي طریقه ده که چیرې له ما څه کمي بیشي سوي عفو کوئ حتی الوسع ما د صحیح خبرې کولو کوشش وکړي الله تعالی د موږ ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي که چیرې یو مسله در پیښه سي د هغه ځای د علماو سره یا زموږ د دې علاقې له علماو سره حال نیولی سي
د ښه علماو سره حال نیسئ د یو مسلې د زده کړې د معلومولو دپاره الله پاک ته او ما او تا ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.